شابه ریانه بچې زر کوه که نه اوبو پسې لاړې نو لاړې دا څه ټیم دی کو ویم ټول تنور راپروز ویم چې دا ښکلې لیو کړمه بیا بچې بیبي ویم ستا خو اوس کار روزګار نشته که نه داسې کار وکړه دا خانک او دا بیلچه والا او مټینه خاوره راوړه چې کاڼې لوټې پکې نه وي ها شابه مړه بیبي خو لوبې زنه نه شو کولی بیا بچې د لوبو وخت نه دی که نه شابه کار زه لاړم خو ښکلي د دې مخامخ پټونه راوړم او خو پسته خاوره راوړم کاڼې به پکې نه وي زه د خیره یا بچې ویم هشته صفا خاوره راوړه ښه که نه بېغمه شه بیبي زه صحیح ده داسې کار وکړو اوبه راواچوله شابه دا ګورې دې کې مې غټ غټ کاڼي دي پکې چې ښکلی تنور لیو کړو مړه چې خشته خشته روټۍ پې بیا پخوو اولا د خیره داسې کار کوم که نه چې هغه کمرو ته ځمه هلته ښه ښکلي مټینه خاوره ده بیبي به راته په تمئ ځان رسوه توتي ګله ټیم ناوخته دی د خیره همدا ځای ټیک دی یاره زه ویم که نه همد دې ځای نه دا خاوره پکې اچومه بیبي راته پسته خاوره یاده کړې ده ولا دا غار د څه غار دی څه پکې وي نه ومې نه خوري وای بیبي دا څومره درنه خاوره ده ځان رسومه بیبي راته په تمه ده په دې لنډو باندې ځمه و ظالمانو زما دا کور چا نور کو ما تاسو سره پټ څه کړو چې زما دا کور هم داسې لوټې لوټې کو ویم زه خو دې پشته کور کې بې کوره کړمه خو یاد ساته لکه ویم په کور کې به دې دونه تنګ کړم چې یاد به ساتې Hey! دا واس چوکو پته نه لګي دا بچرته اسې زما غوږونه راغلي کور ته ځان رسومه اوس څومره ستړی شومه ویم ګوره ما زه چاته نه ښکارمه دا خاوره به رانه ته چېرته وړې درغلمه او بچې راوځله بیبي راوړله هلې دقل ته پرې هټه یې واچوه دقل ته یې واچوله اوس دې سمه خاوره راوړه کاڼي ماتې کاڼي خو پکې نشته نه نشته هشته خاوره دې ته بې شوکار دې پیشه بس صحیح ده بېغمه نور خو څه شته نه بیا لوبو لزمه بیبي او که نه نه بچې سم نشته بس زه تاسو لوبې کوې زه ها دا ټول کار د دې بوډۍ دی ویم داسې خو دې نه پرېږدمه مور او زوی ته به څه ناسه سبق ورکومه
بس بیبي ها. چې زوی بیا اواز کوه ها صحیح ده، بیا موږ دلته غمه. بار یو صحیح ده دا اوس یې خشته خاوره راوړه ها اوس پکې تنور خشته لیو کېږي انا ریړه دا په بیبي څه چلو شو دا خو روغړېږي په خټو کې خټه خو ټوله تباه برباد کړه منډه کا بیبي ویم دې بوډۍ ته خو مې سبق ورکو او پاتې شو دا زوی ویم اوس موقع ته ګورم دلم دا بدلالم دلته ورته کښېنمه بیبي ها بچې بیبي دا ولې دا په تاسو چل شوي دي تا خو ټوله خټه غرقه کړه دا ولې بچې بیبي دا تپوس تا نه کومه دا باندې څه چل شوي دي یا بچې پته نه وي ټول بوډۍ شومه دماغ مې کار ونه کړه دا ټول زه پکې راپروت یم داسې ښکاري بای بیبي اوس په نوره خاوره دله کم نه راوړو بس دا ټوله راغونډه که نوره دله موږ نشو راوړی یا بچې نو ما خو جامې ټول ولاړې دا ولې اله بیبي راځه شابه راځه مخ دې سوینځه راځه دا اوس وګوره دې چشمو ته مې راځه دا مینځه راځه یا بچې دا ولې دا بس بیبي دا تپوس تا نه کوم چې دا ولې راځه ګوره واچوه خټه مې ټوله خرابه کړه یا بچې وایم ای بیبي تیمور دی نه دی بنا کې را سره تیمور ملاو شو سو وای موږ دله روټۍ کړې ده وای راشې الا زما خو مخ هم ټول ډک دی نو څه وایي روټۍ راله کړې ده آو بیبي آو چا ولا روټۍ کړې ده ویم اصل مجرم خو مې دا هلک دی ویم داسې خو نه پرېږدم ویم دا بدل خو به تي هغې روټۍ کور کړم ویم نه پرېږدم ته زما کور نور کړی دی قادریانه او بیبي بس زمونږ خو دا جامې پاکې دي که نه او راځه زه سې د بس زه درځم ځه راځه دا څنګه چل دی زه اوس سمه دمم او جامې مې ټولې ولړلې شوې بس پته نه لګي ویم داسې هشته درې واړه روټۍ روان شوي دي ویم دا چا کړه چې روټۍ له ځای هغوی به در باندې دونه تنګ کړم چې د هغې کور نه به بیا روباسي ویزې خو مونږه معاف کې د بیزوګانو پیښې به در باندې وکړم هلا بیبی عمرانه تو تی گلم دی سلام علیکم خیر دی سلام علیکم تیمور سنگ الله لقمان ته ګور سلام علیکم کینه خیر دی کینه بیبی سم کینه
تاسو بناسو تاسو مشران یې نه خیر دی دې برادر دلته کېنه لقمان ته بس کېنه بیا بچي په خیر راورسېدې شکر ښه په خیر راوستلم دې بچي مې راته وې چې تیمور دې راله روټۍ کړې ده او روټۍ له بزو خدای شته ډېر خفه م شوم وایم هغوی خو ځان له غریبانان دي اورې خو بس الله دې نو بیبي نو بس صبح کې په خپله راته وې الله دې څه وکړي بیبي نور وایه که نه د ستاسو نه به اورې بچي څنګه یې چمچې بس کې کوپروت موټ پخورئ اول خلک اساس کی اول چیز کی اول هلکه لږ ګپ شپ ولګي خبرې وکړي دا چې اول اوس کی بیا رسو ګپ لګی کنه نو او کنه بیبي داسې کار دی چې منډه لکه تا هغه چیر راوړه او تا هغه میز راوله یا بچي جمع. وایم ستاسو خو کارونه هم خراب شوي کارونه څنګه چلې یاره بیبي کارونه خو ډېر خراب دي ها او خو بس وخت تېرېږي پېښ بس ته باندې دوه کنه دا خبره بیا کو ویم دا روټه مراله په کومه خوشاله کې وکړه او کنه تاسو موږ ډېر زیات خدمتونه کړي وو د بیبي مې او تاسو نو دا د پاغه خوشاله کې وکړه ها ها او او نو بس خو مکړو الله بل څوک لګي وي چېرته روان دي چېرته روان یې بیبي داسې کار دی چې بس کډه وړو دلته هم ډېر وخت تېر کړ او نور به ځو کراچۍ ته دلته هم نور وخت نه تېرېږي او تاسو پسې ډېر زیات خفه مو خو بس څه کوې نو بس غریبي ده هلته هم دا کار ښه دی الله هم په خیر بوتلې که بچي ویم چې ورته کېښوده خو یم دا به رانه سکي څنګه ودرېږه ها د چایو څښلو طریقه درته اوس ښیم وایي ته خو دا څه کوې چای دې راباندې توی کړه هلک تو سوځودا ولې تیمورا دا راته وایه کنه چې سیوان کلی امرود خو به نه وي چېرته هر څه شته توتې ګلې د دنیا شته کنه هله امرود ته راوړه امرود ته امرود مې خو ورشه لکه امرود راوړه یا بچي ته څه کوې چای وڅښه او خلک د مخپارې خوري دا ولې بس بیبي زه سره امرود خورم امرود څه کوې دا مه خوره راکه مه خوره دا مه خوره راکه زه یم دا څه کوې بیبي دا ولې پته نه لګي دا پسې چلو شو یا بچي چپه په د باندې راولي دا څه کوې بیبي په ما نه راولي دا واله دا دا څه کوې دا دا څه کوې بس دا امرود څه خوا کوم دا کېره چې لکه د تاسو هم دا چیوس کې دا دې څه کوي ما بس راکه راکه بس راکه دا ورسره خو دا به بسکټ وروسته روټۍ به وخورې ونیسه یا لکه بچي روټۍ سره به وخورې ته څه کوې یا بچي بیبي دا امرود یا بچي دا څه کوې یا بچي ما هذا کېره کېره چې راته واچوه قربانې ټولو تختون یا بچي ته څه کوې زه چې زه کور ته بس کور ته ځو دا پرېږده واړه دو تختون چې اوس کومه کسان دو تختون دا مه څښه یا بچي یا الله خیر یا الله خیر یا بچي یا بچي بس بس ترماس کېده یا بچي ګرمه چېره بس یا بچي خوله به دې سوځي بس چېره زه چې ځو بس اله بس کېده زه چې ځو دا په داسې چلو شو یا بچي بیبي ولې دا په داسې چلو شو ولې بیبي ولې یا بچي تا خو مېلمانه ټول قربانه دې ټول په موږ معاف کا واله بیبي زه خو پیره شوم دا څه چلو پچه دا چای واله خپه نه شي دا ولې زه به ستاسو کېره خپه نه شي موږ د نه بیبي موږ نه خفه کېږو خو تاسو خفه نه شئ موږ نه خپه کېږو زه دې کور ته رسوم سیده چې اوس کوم کنه نه بس مسکه راپاسې بیبي تاسو خفه نه شئ نه خپه کېږو له راپاسې بس دا څه چلو بیبي دا بس راځه بیا به دې پرېږدم هله نو ما خوړو چې مونږ کنه نو بس پرېږده بیا به کور کې سکې راځه دا کېره بس دا کېره خپه نه شي موږ له بیا به راشو بیا به مېلمانه شو بیا به مېلمانه شو زه چې ځو کېنه یا بچي یو ځای ځو که نه دا اوس وګوره راځه چې سلو ځو بس بیبي زه ما پسې سم دا نه منډې مه وه بس راځه به تا ته روزم راځه ویم داسې چل کومه چړه مې لا نه دی یخ شوې ویم دې ماشوم سره یو چل کومه میدان خو خالی دی او دا ماشوم ډېر چالاک دی او ډېر تیز هم روان دی
ویم چرته به رانځې درغلم در پسې ویم دا ماشوم خو راته ډېر چالاک ښکاري را روان دی ویم په ځان یې نه پوهېږم یا ماشومه ویم چېرته روانې کور ته روان یم. اوده شه که نه نه زه نه اوده کېږم. نو ستړی شوی به اوده شه که نه بیا به ځې زه نه یم ستړی شوې. خوب راغلی نه راځي. زه کور ته یم چې خوب راغلی بیا به اوده شم. ښځه زه دې اوس اوده کومه ښه داسې چل کومه چې زه ځان ام شکل جوړوم هم د ده په شانتې بیم او د توتي ګل نه به بیا زه بدل اخلمه زه بدل شومه. ته دلته په ارام اوده شه او زه پېشه او توتي ګل پېشه. انا ریان خو بیا راغلی بیبي وای دا ولې ریانه بچې ته لا نړې بیبي نه توتي ګله راځه. بیبي راځي کور ته. هغلته قسم غټ پتنګ دی. نه یاره پتنګ دی او سترګېوال دی که نه کور ته ځو ما بیبي زه سره ځمه سترګېوال دی که کم یو دی دوه سترګې دي. ښه ده بس بیبي بس موږ لاړو ښه ځه بس کور ته به درځو بیبي لاړو راسره ده ته اوس وګوره ښځه بس بیا راځې یاره هو مړه ریانه دا دې کوم ځای ته راوستمه دا خو سم ځنګل دی او دا پتنګ رارسي که نه دا کم ځای دی توتي ګله دغلته کې نږدې دی. ښځه راځه راځه او که نه مړه الله پاک دې راته خیر کړي دا ځای خو سم خطرناک دی دلته خو مخکې هغه میلوګانې مو که نه مړه ریانه کوم دی دا پتنګ رارسي که نه ولې دا په تاسو چلو شو مړو دې یرولې ما بوتله کوم ځای دی پتنګو دغلته کې دی. ښځه شابه ځه دا څنګه ناشنا چغې واله دې ریانه دنه خو زه سم ویرېدم نه مړه دې ما سره داسې ګپ لګوي دا وګوره. دا خو ته بلکل ستا په دا تا نه سزا شو هله بیبي ویم د ده لپاره همدا یاره ډېره وه او دې ماشوم خو راته هسې هم څه نه دي ویلې ویم بده به دم واچوم چې دې ځي کور ته وای راځه دلته څه کومه. دا جوړې هغه جینۍ راوستمه. جینۍ راته وي اوده شه. دا جینۍ راته زړه پیریانۍ شانتې ښکاري. د دې ځای نه خپې وباسه. هله بیبي ولې بچې ای بیبي ویم هغه ریان چې راته وایي چې پتنګ دی ویم ریان چې ځان سره بوتلم که نه نو داسې باغ ته یې بوتلمه او بیبي چې مې کتل هلته د ریان په شان یو بل ماشوم لاس کو د ریان په شان دی او چې ریان ته مې وکتل جینۍ ته ساده شوه په ډارک مې رامنډې والې یو بچو ریانو دا دی خوشه بیبي خوشه ده نه بیبي زه هغه جینۍ په سر لاس کېښودو او زه نشه شومه. بیا باغ ته بوتلم هلته ناست ومه. دا څه یې بچې هلته مې اوده وی او که نه بیبي زه چې ورغلم دې اوده والته بس یا بچې او ستا په شان یو بل هلک و جینۍ ته ساده شوه دا خبرې پرېږده توتي ګله هغه پیریانۍ ده. چپ چپ داسې کار دی که نه بل چې دلته هغه هټه پستوله او ځان نه خبر شوی نوم ورغړېدلی وم پاتې او بیبي بس دا دقه یا بچې او بیبي هغه چوي کې چې تاسو وایي چې دا څه چل شو زه پېښ شوی نه وم یا بچې ویم زه پېښ شوم
داسې چل دی که نه زمونږ په دې کور کې داسې سایه ده. بیبي نو اوس به څه کېږي؟ دا سایه څه ته ویو؟ ته چپ که. ویم داسې چل دی که نه، ویم خدای دې زما پلار وبخي، هغه چې وفات کېدو نو ویم ما ته یې داسې اجازه را کړې وه چې هغه اجازه چوک کړي که نه، نو که هر یو آشا وي نو خپل شکل کې ورته راشي. ویم تاسو خاوره راوالې، راځه چې ورشو. خپل شکل کې به راشي؟ بس راځه زه خاوره رالم. او کله چې څه سایه چې خپل شکل کې راشي د ګیټ باندې دمو او ورچو دغه شابه بیبي د خاوره رالو. راځه دغه خاوره والې دغه مټینه. بیبي هم دغه صفا خاوره ده. د بچې دا خاوره زه په اجازه کې راولم که نه، او ویم د خیره د ور د مخې ته داسې شیندو نو ویم به که هر شی نه به داسې د ور نه ووتي شي او نه به را درنه کېدی شي. صحیح ده بیبي راځه زمونږ دا مطلب دی چې خپل شکل کې راشي. راځه او چې معلومات دې وکړو چې دا مونږ پسې ولې لګېدلې دا شا. وا بوډۍ وا ته خو ډېر هوښیار یې، اجازه واچوه. ویم که زه د بجلۍ د شلخ شان په دې ګیټو نه وتم نو زه به چمچماره نیم چمچماره. او بیبي راواغشته خاوره. بچې خاوره مې راواغشته. ویم دغلته خوا ودرېږې مه راځې. دلته ودرېږو زه شام. بسم الله الرحمن الرحیم. بیبي دا پې څه چوکیا؟ بچې چپ که چپ اوس په خپل اثرات ورو چالو کې. ها ویم تا خو اجازه واچوله، خو زه ګورم چې په دې ګیټ زه څنګه وځم چې اجازه دې کار کوي او که نه. دا خو رښتیا خبره ده، د دې بوډۍ اجازه خو چلیږي. ویم هسې نه چې داسې بله اجازه را باندې وکړي او یا را باندې اور بل کړي یا رانه څه بل شی جوړ کړي. ویم ځان ورته وښایه. بیبي دومره قپېرېده ده، هغه چېرته باغ کې راته روتې وه، همدې زه یې رولې وم. ای ظالمې پیرې، دا راته ووایه چې تا سره موږ څه بد کړي دي چې ته موږ پسې لګېدلې. غم مه کوه، زما بیبي له ډېر اجازې ورځي. اوس په دلته ایره کې ګورې صفا راته ووایه. نه ما ته هېڅ مو نه وایې، زه درته صفا خبره کومه. نو بیا راته ووایې لورې چې ته موږ نه څه غواړې او ولې راپسې شوې. مشرې که اورېدل غواړې نو بیا یې واوره، ستا دې زوی زما کور نوار کړی دی او زه ناګین یم. د څه ناګین څه ته وایي؟ مار یمه. مارو و ظالمانو زما دا کور چا نوار کو، ما تاسو سره بد څه کړو چې زما دا کور هم داسې لوټې کو. یا بچې یم خفه نه شي، ویم زما دا زوی ډېر قمقل دی، که ده ته چېرې دا پته وه چې دا کور ستا دی نو چېرې به یم نه نوار کړی. یا بچې ویم مونږ ماف کړه. خفه نه شي مشرې، ما تاسو نه خپله بدلا غشته او ما تاسو ښه وکړولې، بس ما ماف کې. د آینده لپاره به ډېر خیال کوو، بس ما ماف که، ما ماف کړې، را تر غاړه وځه. وینې بس ته مه خفه کېږې که نه، دا ستا چې موږ کوم کور دغه کړی دی که نه، ما چې کوم دله خراب کړی دی هغه به دله موریان ښه ښکلي مزېدار جوړ کړو. د خیره ځه بس صحیح ده، ځه ما له اجازت راکړې، بس زه د نه ورځم. صحیح ده ښه بچې اجازې نه وباسمه. زه بچې اجازې نه مې ویستې،
بس موږ ماف کا زه ورځه صحیح شو ځه زه لاړم. بیا بچې ودې لیدو اوس خو به توبهګار شوې که نه مې بیبي باز زما توبه او ریان ته مې ما ریانه داسې کار دی که نه د آینده دپاره به ډېر زیات خیال سال کوو که نه ځکه چې د دې خو لا وس رسېدو د دې مار کور ته راپسې راورسېدو او د دې میږو نه دي د دې بیخي وړې وړې نري نري سورې وي او د هغې خو وس هم نه رسي موږ به خپې کېدو نو د هغې تپوس څوک کوي الله پاک کوي ښه نو ټولو ځناورو ته به خیال ساتو ښه دا م الله پیدا کړي دي ښه که نه یا الله توبه موږ معاف کړي الله راځه بیبي اچھا زو راځه بسم اللہ الرحمن الرحیم. ریان بن ولید مصر کا ایک مشہور بادشاہ گزرا ہے جسے تاریخی روایات میں یہ اعزاز حاصل ہے کہ اس نے حضرت یوسف علیہ السلام کی دعوت حق کو قبول کیا. اسی شاہی خون سے آگے چل کر کچھ ہی نسلوں بعد حضرت آسیہ بنت مزاحم پیدا ہوئیں. جب آپ نے جوانی کی دہلیز پر قدم رکھا تو حسن و جمال میں بے مثال ہو گئیں. مصر کا اقتدار جب رمسیس ثانی کے پاس آیا تو اس نے پہلے سے غلام بنی اسرائیلیوں پر ظلم و ستم کی حد کر دی. ویسے تو مصر کے ہر بادشاہ کو فرعون کا لقب دیا جاتا تھا، لیکن یہ رمسیس ثانی ہی تھا جسے ہم موسیٰ علیہ السلام کے دور کے فرعون کے نام سے جانتے ہیں. ایک دن اس کی نظر شاہی خاندان سے تعلق رکھنے والی حضرت آسیہ بنت مزاحم پر پڑی تو وہ ان کے حسن پر فدا ہو گیا. فرعون نے حضرت آسیہ کے گھر شادی کا پیغام بھیج دیا. جب حضرت آسیہ کو فرعون نے شادی کا پیغام دیا تو ان کے والد اور حضرت آسیہ کو بھی یہ ناگوار گزرا، کیونکہ فرعون مصر پہلے دن سے ہی ظلم و بربریت کے لیے مشہور تھا. لیکن فرعون نے اپنی بادشاہت کے زور پر جبراً حضرت آسیہ سے شادی کر لی اور دھمکی دی کہ اگر یہ شادی نہیں کریں گی تو آپ کے والدین کو قتل کر دیا جائے گا. شادی ہونے کے بعد بھی اللہ پاک نے حضرت آسیہ کو فرعون سے محفوظ رکھا اور وہ آپ پر قادر نہ ہوا. فرعون نے خدائی کا دعویٰ کر رکھا تھا اور ہر کسی کو مجبور کرتا کہ اسے سجدہ کیا جائے. سبھی لوگ آہستہ آہستہ فرعون کو خدا ماننے لگے، کیونکہ جو اس کی خدائی کا انکار کرتا تو وہ اسے قتل کروا کے باقی لوگوں کے لیے عبرت کا نشان بنا دیتا تھا. پھر اللہ پاک نے بنی اسرائیل کو فرعون کی غلامی سے آزاد کروانے کے لیے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو پیدا کیا. یہاں حضرت موسیٰ کی پیدائش کا واقعہ بیان کرنا مقصود نہ ہے. خیر، حضرت موسیٰ علیہ السلام نے نبوت ملنے کے بعد کھلے عام تبلیغ شروع کر دی، جس پر فرعون نے سخت رد عمل دیا. جب حضرت موسیٰ بنی اسرائیل کے لوگوں کے پاس تشریف لاتے تھے، اس وقت یہ قوم جہالت میں ڈوبی ہوئی تھی اور قبطیوں کی غلام تھی. انہوں نے اپنے خدا بنائے ہوئے تھے، وہ اپنے اپنے طریقے سے خداؤں کی پوجا کرتے. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اس قوم کو طرح طرح کے معجزوں کے ذریعے سے یقین دلانے کی کوشش کی کہ فرعون خدا نہیں ہے، بلکہ اس کو بھی اسی اللہ نے پیدا کیا ہے جس نے مجھے نبی بنا کر بھیجا ہے. فرعون اور اس کی قوم نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی ایک نہ مانی. وہ حضرت موسیٰ کو برا بھلا کہتے رہے. اس کے باوجود بھی حضرت موسیٰ نے بنی اسرائیل کے لوگوں کو حق کی دعوت دینے سے ہمت نہ ہاری. مسلسل ان لوگوں کو راہ حق کی دعوت دیتے رہے. جب فرعون نے دیکھا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام راہ حق سے باز نہیں آ رہے تو انہوں نے حضرت موسیٰ کو نیچا دکھانے کے لیے طرح طرح کی ترکیبیں لڑانا شروع کر دیں. مصر میں ایک بڑا میلہ لگتا تھا. فرعون نے سوچا کہ وہاں پر اپنے جادوگروں کو موسیٰ کے مقابلے کے لیے اتاروں گا. چنانچہ میلے والے دن دنیا بھر سے بڑے بڑے جادوگروں کو دعوت دی گئی. میلہ ایک بڑے میدان میں لگتا تھا. میلہ سجا تو ایک بہت بڑا مجمع اکٹھا ہو گیا. فرعون بھی اپنی فرعونیت کا دعویٰ کرتا ہوا اپنی بادشاہت کے تخت پر بیٹھ گیا. سبھی جادوگروں نے اپنی اپنی لاٹیاں نکالی اور زمین پر پھینک دی. جب وہ لاٹیاں زمین پر گریں تو وہ سانپ کی شکل اختیار کر گئیں. اس طرح سے زمین پر سانپ ہی سانپ نظر آنے لگے. سارے مجمع میں خوف کی لہر دوڑ گئی. ہر کسی کو اپنی جان کے لالے پڑے تھے. وہ سارے لوگ خوف کی وجہ سے ادھر ادھر بھاگنے لگے.
وہ سارے جادوگر اپنے نشے میں لگ گئے کہ ہم موسیٰ کو آج ضرور ہرا دیں گے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے حکم دیا کہ اپنا عصا زمین پر پھینکو۔ حضرت موسیٰ نے اللہ کے حکم کی تعمیل کی تو آپ کا عصا مبارک ایک بہت بڑا اژدہا بن گیا۔ یہ اژدہا جادوگروں کے سارے سانپوں کو کھا گیا۔ جب اژدہا جادوگروں کے سارے سانپوں کو کھا گیا تو سارے جادوگر حیران و پریشان ہو گئے اور وہ سمجھ گئے کہ یہ جادو نہیں بلکہ واقعی اللہ کا معجزہ ہے۔ وہ سب کے سبھی حضرت موسیٰ پر ایمان لے آئے۔ فرعون غصے سے پاگل ہو گیا۔ جب اس معجزے کے بارے میں فرعون کی بیوی آسیہ کو خبر ہوئی تو وہ بہت متاثر ہوئی۔ حضرت آسیہ جو اس معجزے کے بعد حضرت موسیٰ پر ایمان لے آئیں لیکن اعلان نہ کیا اور اپنے شوہر فرعون سے بھی اس بات کو چھپا کر رکھا۔ حضرت آسیہ سلام اللہ علیہ جانتی تھیں کہ اگر فرعون کو میرے مومن ہونے کا پتہ چلا تو وہ مجھ پر طرح طرح کے ظلم و ستم کرے گا، لیکن حضرت آسیہ نے کسی کی پرواہ کیے بغیر اپنا تن من دن اللہ کی رضا کے لیے وقف کر دیا۔ وقت گزرتا گیا، آپ اپنے شوہر سے چھپ کر اللہ کی عبادت کرتی رہیں۔ حضرت آسیہ سلام اللہ علیہ کے دل میں اللہ کی محبت گہری ہوتی گئی، اور جب فرعون حضرت موسیٰ کے حامیوں پر ظلم کرتا تو یہ کام حضرت آسیہ کو بالکل پسند نہ تھا۔ اسی وجہ سے فرعون کے لیے آسیہ سلام اللہ علیہ کے دل میں نفرت دن بدن بڑھتی گئی۔ پھر ایک دن ایسا واقعہ ہوا کہ جس نے حضرت آسیہ کی زندگی بدل ڈالی۔ ایک دفعہ فرعون کی لے پالک بیٹی اپنی خادمہ مشاطہ سے کنگھی کروا رہی تھی کہ اچانک خادمہ کے ہاتھ سے کنگھی گری، جس پر خادمہ کے منہ سے بسم اللہ نکلا۔ فرعون کی بیٹی غصے سے پاگل ہو گئی کہ تم کس اللہ کی بات کر رہی ہو جبکہ خدا تو میرے والد ہیں۔ یہ بات فرعون کی بیٹی کو ناپسند گزری تو فرعون کی بیٹی بھاگتی ہوئی اپنے والد کے پاس گئی اور کہنے لگی، اے ابا جان، کنگھی کرنے والی خادمہ موسیٰ کے خدا کو عبادت کرتی ہے اور وہ آپ کو خدا نہیں مانتی۔ فرعون نے اس خادمہ کو اپنے سامنے لانے کا حکم جاری کیا۔ فرعون نے محل میں سب کو حاضر کیا اور نوکرانی کو پیش کرنے کو کہا تو فرعون نے اس خادمہ سے ایمان لانے کا سارا واقعہ دریافت کیا۔ فرعون نے پوچھا، تو کس کو اپنا خدا مانتی ہے؟ اس نے جواب دیا، میں اللہ کو ایک مانتی ہوں، اس کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، وہی سب کو پالنے اور موت دینے والا ہے۔ فرعون کو اس نوکرانی کی بات سن کر بہت غصہ آیا۔ اس نے خادمہ اور اس کے بچوں کو ابلتے ہوئے تیل میں پھینک دینے کا حکم دیا۔ فرعون کے حکم کے مطابق خادمہ اور اس کے بچوں کو جلتے ہوئے تیل میں ڈال کر شہید کیا گیا۔ حضرت آسیہ بھی یہ سارا ماجرا دیکھ رہی تھیں۔ اللہ پاک نے حضرت آسیہ کی آنکھوں کے تمام پردے ہٹا دیے۔ وہ سبھی کچھ دیکھ رہی تھیں کہ اللہ کے حکم سے ایک فرشتہ اس خادمہ کی روح کو آسمانوں کی طرف لے جا رہا ہے۔ اس سارے منظر کو دیکھ کر فرعون کی بیوی کے دل میں اللہ کی محبت مزید بڑھ گئی۔ حضرت آسیہ سلام اللہ علیہ کو یقین ہو گیا تھا کہ حضرت موسیٰ ہی اللہ کے سچے نبی ہیں۔ ایک دن آپ اسی سوچ میں مبتلا تھی کہ میرے سامنے اللہ کی پیاری بندی کو تیل میں ڈالا گیا لیکن میں کچھ نہ کر سکی۔ فرعون آپ کے پاس آیا، آپ کی پریشانی کا سبب پوچھنے لگا تو حضرت آسیہ کہنے لگیں، تمہیں اس خادمہ کو تیل میں نہیں ڈالنا چاہیے تھا، تمہیں اللہ سے ڈرنا چاہیے۔ اپنی بیوی کے منہ سے یہ الفاظ سن کر فرعون غصے سے لال ہو گیا اور اپنی بیوی سے کہنے لگا، تم پر بھی اس نوکرانی کا سایہ پڑ گیا ہے۔ آسیہ سلام اللہ علیہ نے فرمایا، مجھ پر کسی کا سایہ نہیں پڑا، میں تو مومن ہوں۔ میرا خدا وہ ہے جو سب کا ہے، جو سبھی کو پالتا ہے اور سب کو موت اور زندگی دیتا ہے۔ فرعون کو آسیہ کے بارے میں یقین ہو گیا کہ یہ بھی موسیٰ کے خدا پر ایمان لے آئی ہے۔ فرعون نے حضرت آسیہ کو بڑا سمجھانے کی کوشش کی کہ میں خدا ہوں، مجھ پر ایمان لاؤ، لیکن حضرت آسیہ نے اس کی ایک نہ مانتے ہوئے جواب دیتی ہے کہ اللہ ایک ہے، وہی سب کو پیدا کرنے والا ہے، تو خدا نہیں، تو ایک ظالم ہے، کافر ہے۔ فرعون نے حضرت آسیہ کے والدین کو بھی کہا کہ اپنی بیٹی کو سمجھاؤ کہ وہ موسیٰ کے خدا پر یقین نہ رکھے۔ اگر اس نے موسیٰ کے خدا کو ماننے سے انکار نہ کیا تو میں اس کو قتل کر دوں گا۔ حضرت آسیہ سلام اللہ علیہ کے والدین نے انہیں سمجھایا کہ حضرت موسیٰ کے خدا پر یقین نہ لاؤ ورنہ فرعون تجھ کو قتل کر دے گا۔ حضرت آسیہ نے کسی کی پرواہ نہ کی اور اپنے والدین کو بھی انکار کیا۔ حضرت آسیہ نے کہا، موسیٰ کا خدا سچا ہے، اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں۔ اس کے بعد فرعون نے ہر طرح سے کوشش کی کہ آسیہ خدا کی وحدانیت سے انکاری ہو جائے اور مجھ کو خدا ماننا شروع کرے، لیکن حضرت آسیہ نے فرعون کی ہر کوشش کو ناکام بنا دیا۔ روایات میں اس طرح بیان کیا گیا ہے کہ فرعون نے حضرت آسیہ کو تیز دھوپ میں
तपती रेत पर बांध दिया और बड़े बड़े पत्थरों को आपके ऊपर रख दिया ताकि आप अपनी जगह से हरकत ना कर सकें। ये सब जुल्मों सितम को बर्दाश्त करते हुए भी हजरत आसिया ने एक अल्लाह के गुण गाती रहीं। फिरौन जितनी ज्यादा तकलीफें हजरत आसिया को देता रहा तो हजरत आसिया का यकीन अल्लाह ताला की वाहदानियत पर उतना ही मजबूत होता चला गया। फिरौन ने अपनी बीवी के जिस्म के कुछ हिस्सों से उसकी खाल भी खिंचवा दी। फिरौन चूंकि हजरत आसिया से मोहब्बत करता था इसीलिए चाहता था कि किसी तरह से मेरी बीवी मेरी बात मान ले ताकि उसकी जान बच जाए। हजरत आसिया ने फिरौन से कहा, ए जालिम काफिर, तो मेरे जिस्म को तरह तरह के तरीके से जुल्म दे रहा है। अल्लाह मुझ पर मेहरबान है, वो मेरे दिल को कभी भी तेरी तरफ बदलने नहीं देगा। अगर तू मेरे जिस्म के टुकड़े टुकड़े भी कर दे तो फिर भी मैं अल्लाह पर पक्का यकीन रखूंगी। इसी तरह हजरत आसिया पर जुल्म के अंबार ढाए जाते रहे कि हजरत मूसा का उनके पास से गुजर हुआ तो हजरत आसिया ने पूछा, ए मूसा, क्या अल्लाह मुझसे राजी है? हजरत मूसा ने जवाब दिया, अल्लाह के फरिश्ते आपके इंतजार में हैं। अल्लाह ताला को अपनी इस नेक बंदी पर बड़ा फख्र है। तू जो भी अल्लाह से दुआ मांगेगी अल्लाह तेरी दुआ कबूल फरमाएगा। फिर हजरत आसिया ने अल्लाह से यूं दुआ मांगी, ए अल्लाह, मुझको इस फिरौन के जुल्म से निजात दे दे। उधर फिरौन ने हजरत आसिया को अल्लाह की वाहदानियत से इनकारी करने के लिए हर तरह से तरीका आजमा लिया था और हजरत आसिया का यकीन और पुख्ता होता जा रहा था। आखिरकार फिरौन ने हजरत आसिया को शहीद करने का इरादा किया। फिरौन ने अपने मानने वालों से कहा, एक बहुत बड़ा पत्थर उठा कर ले आओ। अगर ये मुझ पर यकीन ले आती है तो इसको माफ कर देना, अगर बाज नहीं आती तो इसको उस चट्टान के नीचे पीस दो। हजरत आसिया सलामुल्लाह अलैहा आसमान की तरफ देखती हैं तो उनको जन्नत में अपने लिए एक आला घर नजर आता है। वो उसको देख रही होती हैं तो मलकुल मौत उनकी रूह को कब्ज कर लेता है। फिरौन के हुक्म से उस चट्टान को हजरत आसिया पर गिराया जाता है तो उससे पहले ही हजरत आसिया सलामुल्लाह अलैहा की रूह परवाज कर चुकी होती है। अल्लाह अकबर। एक सही हदीस का मफहूम है कि हजरत आसिया को अल्लाह पाक जन्नत में हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवियों में रखेगा। अल्लाह से दुआ है वो हमेशा हमको अपने हिफ्ज़ो ईमान में रखे। हमें नबी करीम हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी पाक आल से बेपनाह मोहब्बत अता फरमाए।